لا دي الثانية. خا او اوس نو راقنو لو درتا په دغه ووخ باندې سور شو ما او په اول کې سړی ډېر ډوري بیا وروسته وروسته سړی زړول کی نو او دغه هغه د دو ځای انضباطان دی چې درته ګوري نو درته نو دو خواته پسې هم داسې دښتې دي دښتې دي دښتې دي دښتې دي او شکر نو نو اسکوایس شکر نو اوس دغلته راغلم دغلته په دو په ځای کې پورته یو او ستینو بیا په خیر بیرته څو او چې بیا خلاصي او استغفر الله.